اصل وجہ دار ہے کہ انسان دی دنیا کی یو عارضی زندگی لراغل دے او پا دی عارضی زندگی بانی یو مستقل زندگی جوڑی گی لکہ دے زندگی دا آخرت زندگی دا جوڑولو دا پارا دا یو معیار دے دا یو پٹے دے دا یو کروندر دا دی وجہ نا کہ دنیا نوے نو جنت پم نوے کہ دنیا نوے نو آخرت پم نوے او کہ دنیا نوے نو التی بدا حساب و کتاب دا اون چونیج دا درجی او دا مرتبی دا بنوے دا دنیا دا دا لک ٹائم دے دا دا ابد الابد دا ہمیشہ ہمیشہ زندگی دا پارا دا جوڑولو زگے دے دا یو مزرعہ دا دی کی بکرل کے دا دی وجہ نا دا معمولی حارضی زندگی دا آغی ابدی زندگی دا پارا اللہ تعالیٰ دا انسان سر یو خیگڑا کرلا دل تیرا لے گلے چیزان لے ابدی زندگی جو رول غالے انہوں پہ دی ہی لگا سخت تیرا گا لگا دی اقبل خواہش سر مقابلہ ہوگا دی اقبل سوچ و فکر سر مقابلہ ہوگا دا ٹھیک خبر اللہ تعالیٰ تعالیٰ جنت در کئی نو دا جنت پہ دا مقابلوں نے پس تر گئی تے چی کلا اول مرتبہ اول انعام و مرتبہ دنیا کی سا امتحان دے پہ امتحان کی تا اول نمبر رات لل غواڑے تب رجا سا مقابلہ کے تب دا ورزی سا مقابلہ کے تب دا شپی سر مقابلہ کے تب دا خوب سر مقابلہ کے تب را خواہش سر مقابلہ کے دا موبائل سر مقابلہ کے دا مرگری سر مقابلہ کے دا کلاس پیلو سر تا تب اول مرتبہ ملے گی او کتوے چنا د شپې لحاظ نشته د ورځې لحاظ نشتی د کتاب لحاظ نشته وقت نشتی مقابله نشته او په خیټه باندې لاس راکاږي ویل چې پرې دیوې ناغه ناکامي په دې دنیا کې ورته تاسو ګورئ هغه ناکامي یو انسان دی چې هغه دا سوچ ورسره په دنیا کې هم کامیاب دی په آخرت کې هم کامیاب دی د دې وجې نه په دنیا کې یو سړی دی پرې دوا یاره الله به ما خیرتي پاس کی خیرتی الله تعالی څوک نه پاس کوي او دا خبره چې چا کړی دی چې یاره فضل الهی جو میسر شو نو خواند او ناخواند برابر شو نو فضل الهی په سبب ملاویږي برنه که الله فضل ناراضي دا خبره یاد ساتي الله تعالی چرته هم داسې نه ده کړی چې یو سړی دی هغه محنت کړی دی او د ده په کینه کې زړه کې فطورت نشته قدرت نشته دماغ یې پاک دی هغه ته مرتبه نه ملاو شوي عقی انسان ته مرتبه ملاو شوي ده او پال دی شدا چې دې ځان ته خپل مرتبه ورکه لیکن الله په نظر کې دغه مرتبه نه و نو دې به زر زله وای چې زه ډېر قابل مو زه پاتې شم نه ته قابل نه لرې زه که پاتې شوې ستانه پاک نو زه که پاتې شوې تا ته مسله وسه رکاوټونو سم مسلې وې در پکې نو دا چې چرته نه شي کېدې چې الله تعالی یو انسان دی محنت کوي صحیح محنت دی کې پاغلار صحیح رواني ده کې جو محنت دی هغه پلتو محنت دی ځان چې ستړي کولی ځان ستړي کول باندې الله سره اور گئی ځان ستړی کې د دې کار د پاره چې هغه کار ته زده کې پاغه پویږي البته الله نتیجه درکوي او دا خبره بالکل په دنور په شان ښکاره ده چې په دنیا کې محنت والے انسان کامیاب شوی دی دغه شان دی په آخرت کې محنت والے انسان کامیاب دی پیغمبرانو چې نه وایي محنت کړی دی تکلیفونه برداشت کړی دي صحابه او تابعین محنت کوو تکلیفونه برداشت کول لہٰذا سڑے چی کامیابی کی فضل الہی دا اللہ فضل و رحم چی اصلی کی دا کسبی شے دے تب سکے کسب بکے عقیدہ و عمل و عرصہ و برابر اللہ و فضل ملاوی گی لہذا دا عارضی زندگی دا دیو عبدی زندگی دا پار جوڑا شوی دا ربنا